دي هلکانو له به پیسونه ورکول، پیسې به ورکولې، سبق ووایي، دا وکړئ هغه وکړئ. زما بچو ته به ډېر قارېده، یعنې لالا به غوسه کوله، قار به یې کاوه، خو پښتانه وایي چې دوست به دې وخندوي او دښمن به دې وجړوي. د هغه غوسه هم مطلب دا دی چې ډېره مطلب دا دی چې علاج و. دوست به دې وجړوي، دښمن به دې وخندوي. دوست به دې وجړوي، دوست نه، دوست به دې وخندوي، دښمن به دې وجړوي. دوست به راته خوږې وایي، نه دوست به راته خوږې وایي، د کمره دې غورځوي، او دښمن به ته صحیح خبره کوي، د کمر نه دې بچ کوي. د لالا هره خبره موږ دپاره مطلب د یک رسي وه. لالا د وکالت په میدان کې لکه مخکې ملګرو وویلو لکه په اسمان کې چې نور دی. لالا د نلسن منډیلا ناکام نه و، د ډاکټر لوتر کینګ ناکام نه و. لوتر کینګ یوازې د تورپوستو لپاره مبارزه کوله، خو اوس هغه د ټولې امریکا هیرو دی. د ګاندیجي ناکام نه و، خو زموږ د لالا قام د هغه د قومونو ناکام دی. موږ لالا له هغه حیثیت ورنکړ چې خو انشاءالله په مړینې به ورکوو. زما یوه غوښتنه د خبرې ډېرې دي. شهابالدین خان قول دلته ناست دی، زموږ ایمنان پاتې شوی باجوړ، د لالا سره ډېره مینه وه او خدای دې وکړي چې دی ورسره په مړینې وپالي. شهابالدین خان به وایي چې لالا ډېر عظیم انسان دی، خو کاشکې پښتون نه وی، قبایل نه وی او پردی نه وی، نو د لالا سیال او مناسب نه و او نه به پیدا شي. د مرحوم عاصمه جهانګیر ورځ چې په کال کې نمانځل کېږي، موږ او تاسو به عهد کوو، واده به کوو چې د لالا ورځ به په کال کې نمانځو. په دې ټول اتفاق دی، په دې متفق یاستئ. لالا زموږ هیرو، زموږ اتل و او د لالا مثال به ډېر کم پیدا کېږي. والسلام. हमारे इस तकरीब में मलाकंड से आए हुए मेहमान मोहम्मद नबी साहब और डिस्ट्रिक्ट बार इस्लामाबाद के एक मोहतरम रुकन जनाब बहबैदार एडवोकेट साहब को वेलकम कहते हैं। और अब मैं एक पश्तून शायरा जिन्होंने हमारे अजीम लीडर और अजीम साथी अब्दुल लतीफ़ अफरीदी लाला पे नज़म लिखी है, वो पढ़कर सुनाने के लिए आ रही हैं जनाब मोहतरम सारा खान साहिबा।